السلام علیکم مرګرو چې چا سره ټچ موبایل په لاسونو کې نیولې او دا دا چلونه پکې او هغه ته پیسې نشي ګټلې نو خرڅ دی کی او ډېړې لته زی او کنه دینه پیسې ګټل غواړې نو راځای مونږ سره ملګرو زب مخ کې دی کې نشم وته اوس پکې وته شم ځکه چې ما سره پیسې ده کته څه پیسې ګټل غواړې د ټیک ټاک نه یا د نور پلیټ فارمونو او هغه بغیر مونټایز نو مونږ سره اوسه راځای مونږ سره او کته سو د ټریډینګ نه پیسې نشي ګټلې نو هغه طریقم مونږ سره شتا مونږ به در باندې ګټو نو مونږ سره اوسه بالکل ټیک خبره ده په ټریډینګ کې چې څوک پیسې ګټل غواړي ما ګټلې دي په 10 منټ کې صرف او صرف 1600 کروڑ روپے نو کو څوک هم زده کړه کول غواړي مونږ سره اوسه دا کومه خبره چې مونږ وکي او دا خاص خبره چې کومه هارون صاحب وکنا دای به هی پجوسر والا دا ټول خبره چې دی دروغی خلق در باندې خپل ویډیو ګوري او ځان در باندې فیمس کی لکه زمونږه چې دا ویډیو مخه دا ویډیو به تاسو ګوره ځکه چې تاسو دا ویډیو نی کتلی به تاسو ټیم نه تیریږي دا ویډیو وګوره او اخیری کې زمونږ د افنی خبري انجوای کړي او شاید انور کمالدار دی ځان ته دی مونږ ته پونه دی مونږ ته کوی نه راګی مونږ غریبانه نه ځان ته شاید انور ته به ورکو او چې دا پیسې ګټل نمر آسان وي او خلک آسانی آسانی طریقې خې کنه نو په دنیا کې به څوک هم غریب نو دا ټول بکواس دی او که به هم پیسې ګټل غواړي بغیر مونټایز او چې ټیک ټاک نه پیسې وګټو چې 10000 فالوور دي چې 20000 فالوور دي چې 30000 فالوور دي چې 1 لک فالوور دي چې 1 ملیون دي 1 ملیون چې 2 ملیون دي نچا 5 ملیون دی نچا سودی نچا سودی نچا سو او دا ټول هرڅ په پیسو دی په پیسو دی په پیسو لاړ شه خرڅه کوي 10000 والم خرڅيږي 20000 والم خرڅيږي 30000 والم خرڅيږي که کوم دی چې پیسې نشي او که تاسو د موبایل نه پیسې ګټل غواړئ چې کمی موبایل در سره دی خرڅه کوي او پاغي ځان ته دکان یا سبل څخه شروع کوي خې ډیر به تو ګټ او که چېرې تاسو وای چې مونږ د لایو نه پیسې ګټو ټیک ټاک نو خپل خاندان په میدان تر اولی هغه کی عزت نشته یا به عزت غواړي او یا به پیسې بالکل او په لایو کې درته د ټولو نه د پیسو ګټلو اسانه طریقه ډبل کای مرګرو دوه کسان دوه ګلان او شیر ولزمری ولدي کس نه د لوبو ګټای کینی نو دا سړې ما خراب وي او شیر سو کوم داسې نه ولي بل به خور یادې بل به مور یادې نو الا به درته شیر ولي کینی شیر کم دی کینی شیر کم دی او د ټولو نه اسانه طریقه چې به هیزم نه دی یو خپل وګړه کې لاسونه بل ګرا کاګه کې او د بڑا بیري پر روډ باندې یا بس کین چوک کې په هر ځای کې پټ پات ملاوي کې کینه پی یا یا و نه و نه نه په نامه ان شاء الله چې ما دې ګر را پاسې نو 15 روپے به خې په سور ګټي او یا پردي کور تلاش او پردي کور نه ویډیو کې چې دا باران کې زمونږ دیوال لا غورځي دله نو چې هغه خلک ګوري او پیسې بر اواسي چې غله یو لاک راوستي وي ته ته ولا ډیر شغله ور دا بغیر مونټایز چې کومي طریقې مونږ تاسو ته 100% صحیح دي کدی کې یو خبره غلطه تاسو مونږ سره رابطه کول شي مونږ غلط ثابتول شي را خبره برته پوسول کې دانه نه کو او چې چا مونږ غلط ثابت کونو اسلام آباد کې بورته اوټل والی او چې کوم میډیا والا وی چې دا خبرې ټولي غلط دي یا دروغ دي ناغه دي مونږ سره په دې نمبر راپتو کې 0304 مخ کې سلوري خپې یو ویل کای ملګرو دی کوم جیت اور اسی دا خلق دسمه کې اسمان تلاړ څنګه اسمان تلاړ اسلام آباد کې اوټلی پیښور کې اوټلی چې کوم دې مړې اغه شیز بدرته یاد کم کنه چې کم د چا په خلم ناراضي کروڑونو روپای په لګولې دا په سوال نشي ګټلې دا ټول بزنس ته آنلاین بزنس د سوال بزنس د کمال بزنس د جمال بزنس واو واو سو نایس ور ګریټ از هاوینګ دیس سیمپل ټاکینګ ټو یو یو ار انډرستانډینګ دیس ټاکینګ ټو می اف سم ون از ناٹ انډرستانډینګ اس وی ویل اپریشیټ یو ڈو اٹ سلیپنگ اینڈ ڈریمنگ ویری ویل یا یا دس از مائی پیج ان ٹک ٹاک اکاؤنٹ از ایوری تھنگ یو فالو اینڈ کمنٹ شیئر تھینک یو سو مچ ہیلو